په ښوونځي کې ښوونکي د زده کوونکو د راتلونکي په اړه وپوښتل. یو زده کوونکي وویل زه غواړم ډاکټر شم، بل وویل زه غواړم انجینر شم. په دې زده کوونکو کې یو زده کوونکي د خپل راتلونکي په اړه وویل چې زه غواړم صحابي شم. استاد ډېر حیران شو او د دې د کورنۍ څخه د دې راز پوښتنه وکړله. کورنۍ ورته وویل چې موږ هره شپه په تدریسي توګه سره په خپل کور کې د صحابه کرامو او پیغمبرانو قصې کوو. که چیرې د خپل کور د چاپیریال ته اسلامي رنګ ورکو نو د خپل اولادونو نسلونو د راتلونکي په اړه به هیڅ ډول ناسمه اندېښنه ونه لرو. ما ته د شهید سید قطب خبره راياده شوه. هغه وایي که چیرته خپل اولادونه او راتلونکي نسلونه د توحید پر عقیدې او پر سالمې عقیدې وروزي نو هیڅکله به دوی غلامۍ ته سر ټیټ نه کړي. راځئ دوستانو خپلو اولادونو خپل راتلونکي نسلونو ته د پیغمبرانو، صحابه کرامو، په اسلامي نړۍ کې د اسلامي فکر اتلانو د ژوند مبارزو او چارو په اړه معلومات ورکو، د دوی ژوند په اړه هغوی ته درس ورکو او دوی به بیا له همدغو شخصیتونو څخه په خپل ژوند کې د ځان لپاره الګو ټاکي. د پوهنتون پر استادانو، د ښوونځیو پر ښوونکو او د مدرسې پر علماو غږ کوم چې خپلو زده کوونکو محصلینو ځوانانو ته اسلامي فکر ورکوي او بیا ورسره د راتلونکي په اړه هیڅ تشویش مه کوئ. السلام علیکم.